السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ اختتامی یو سو نصیحتنا طول ملگرو تا طول رونو تا دزرد کومینا اولنی مسئلہ، سبحان اللہ، اولنی مسئلہ دا ہر عبادت تپارا یو وقت محدد شریعت آگا وقت چی دنو یخو دے دے او بیا آگا ختمی گیا گا وقت ہمیشہ نہیں منزون دا پارا وقتو نشتی کے نشتی ہاں خدا وقت ختم شی کنه سحر منزه وقت شروع شی پلانی وقت نه ده پلانی پوری ده شما سپخین ده شما زیگر ما خواهیس پیدی روجیم یو وقت ده میاش اللہ پورکڑا او ده وقت پا ختمی دو ده ده وقت ده خبگان ده و ده وقت ده خوشحالی ده دا خوشحالی خوبا دیده چی یو عمل منگا پورکو پا خیر خیریت سرا اللہ سوی پا قرآن کی ولی تکملو العدہ ولی تکبرو اللہ علی ما هداکم چی تاسول اشمار پورکے تکبیر دا اللہ ویلوی دا اللہ بیان کی چی تاسول توفیق درکو چی تاسول اشمار پورکے نو دا دلیل شو پا دے باندی چی خوشحالی ہم محسوسی گی دے ٹیم کی مؤمنت چیز روغ رمت صحت اللہ مال را کڑو او ما دا روجی پورکڑی بیمار پکی نشو ما در اللہ اچت نعمت دے خلق پا اسپتالو نکی پراتی دے خلق بڑاگان دی ارمانو نکی ہونی شینوے او قبرونو والا او تی بالکل تری لصائم فرحتان دروجه تیسری دپار سو خوشحالی یعنی دعا یو خوشحالی روجماتی ما خام ٹنک نوچی روجماتی ٹنک خوشحالی نوچی دا پورا روجی ونی سینے دا ہم خوشحالی کنا چی دا پورا روجی دا ونی دا ہم خوشحالی دک یو بازار و روجا لگے دلے و ختم شو دا روجا رمضان یو بازارو خرس پکی کیدو چا پکی تجارتو کوئے گٹلا چا ہو بیللا اس لگ وقت پاتے دی بازار ختمی دو کی لگ سات بات با نور دوب شیدہ آغا رمضان چی پرون منگوی را روان دی لگ وقت پکی پاتے دیر نی لگ سات بات با دا آغا میاشتی نور دوبش چی آغا داری میاشتو مشر دا و سردار دا لگ سات بعد با دا آغا میاشتی نور دوبشی چی آغا دا رحمتونو دا برکتونو دا ورن دا زادی دو میاشو لگ سات بعد با دا آغا میاشتی نور دوبشی چی پا آغا میاش کی شیطانان تللشیو پا آغا میاش کی دا جنت دروازی کولا ہوئی پا آغا میاش کی دا جہنم دروازی اللہ بندی کڑی ہوئی پا آغا میاش کی لیلت القدر و خیر من الف شہر رمضان تیر شو تبعی دا و حلاکت دا آغا سڑی دا پارا چی پا دی روجی کے اللہ نہیں بخل رسول اللہ علیہ وسلم چکل جبریل خیرے اکڑے رسول اللہ علیہ وسلم پہ امین ہوئے وہ حلاکت تے داغ سڑی دا پارا چی روجی پہ رائشی او بے تیرے شی او دے پکو انہ بخلے شی
منگ سر جدا سمر کسان دلتا ناستی او دا سمر جدا پروگرام اینی او گوری پا دیگی گوری دیس خوش قسمت استی چا اللہ ذات کری دورن خب از دا جی پتا نلیکی شتی انا زانا نلی خبر اکم رجسٹر چا اللہ ملائکو لور کئی چا پلانے و پلانے تی ازاد کئی اگر رجسٹر کی دا دغا ملگری نومو مشتی او دیسی پا کم منگ سر ناشتی چی نور پا ڈوبے دو دے خو بخلے ندے اللہ اللہ اکبر او رزی میاش واللہ لکا سکنڈو نے چی پا اللہ دتا قسم خرم لکا سکنڈو نے ہاں بیدین خلق نہیں دوں دے بیدین دا پار دیر اگدہ ودا رو جا بیدین خلق خو دا ہر عبادت نا تنگ دی صرف دا رو جین نہیں تنگ وزد اللہ والاو خلق خبر اکو یو سو سکن دوا او دا غشان دا دا او مروم تیری یہ خیالم دے زکر اللہ سوی یقلب اللیل والنہار اللہ گرزی را گرزی ورزو شپا ان فی ذالک لعبرتا لیولی الابصار اللہ وی پدی که غٹی برتونی دا عقل لخواندان دا پارا دا میاش تیرش وکنه خوشحالی گم دا باز خوشحالی جی میاش تیرش و پلانی و رزر پلانی یو میاش سپر موتاو کو دا اللہ تربت یو میاش سپر روجه لعنه روجه لعنه سرد اغا عبادتونو تشو شکل که برای اولگو بزی تا اولگو منه دیزی تا اولگو ام جا خیر دیزی تا اولگو بس بس دقشن سیر بس روجه لعنه سرد اغا عبادتونو روجه لعنه سرد اغا تراو سرد اغا روجو داغ دعاگانو داغ درسونو داغ صدقو داغ خیر سرد آغا برکت سرد سر آغا روجه لالا سرد نیکیانو دا بدیانو زکی چی خلکو بگی بدیانی مکڑی دیگن روجه لالا سرد عبادتونو سرد خوبونو روجه لالا سرد عبادتونو سرد غفلتونو لالا سامانی تڑلے صرف لگ وقت اتلو کی او دا بدا طول رپورٹ پیش کئی رب العالمین تا دا طول عرصہ وہ پیش کئی اللہ تا پلانے دیسے و پلانے دیسے و قدر اکڑا و نو کڑے پلانی سی چل کڑا و سی چل نو کڑے طول رپورٹ بزمہ اوستا ہے جی اخو سناشنا عمل نامہ دکنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة غطا ولا طولو بكي خيالي آغا مياش لالغا جمعات تهر زين هر جمعات نجيب ده بانگ وازو ده تلاوتونو هلا آغا روجه لالغا مازیگر که با منگ درسونو تناسو ماسبخین که با درس تناسو جڑاگانی ذکرون دعاگانی تلاوتون آغا میاشلان دش پی منگ گنانگارو با کل قیام کهو منگ گنانگارو با کل تاجود کهو خو با دیمیش که با ودری دو یو سین نره هونتا که قیام با منگو کو آغا طول لان روجه لانا او سریب آغا ارمانو نا پاتیشو واللہ العظیم کمو چی بکی عبادت ندیکڑے کنا وہ سی دیر زلکی ہو سنیشتی وہ بسو کی دا روجہ سو کو درولے شی نیشی وہ درولے دا نور واللہ کا ودرے دیشو طول نمخ کی ما ودرو پہ منگا پدی آخری وقت کی چی دا یو یومین تیری گی دا کابی پر رب دیتا قسم خرم چی زما لکا سا چی بکی پاتی کی گی یو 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 داشت قیمتی میلمہ زمانگ نروان دی میلمہ را لے گلے رب العالمین دے کم میلمہ دے
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. أش القرآن بقي نزل شيء وأغم يشروا أنا أغا هرش بجي الله سبحانه وتعالى هرش بيك سان دور نازاد ولا أغم يشروا أنا جنة دروازي كلاوي كنا أغم يشروا أنا شيطانان تللي شيء أغم يشروا أنا ليلة القدر بجوا خلقوا سبادة بل سبادة سبادة بل سبادة ميا شملالة ليلة القدر وملالة چاچی بکی وہ گٹھ لو یہ گٹھ لو چاچی وہ بے للا وہ بے للا خصم ہے وہ بے للا پہ ٹھولو تے داگے ہم چی جون اگر مختصر دے او سفر منتصر دے اگد ابو حریر رضی اللہ عنہ پا جڑاش قبر پا غار خلکو تے ابو حریر تجاڑے وی اب کی من قلة الزاد جالم بديجر سفر توخرا سر لگا دو سفر اگد دے ابو حریرہ تو مگو ابو حریرہ کستا سر توخرا لگئی نو زمانگ سر بیسے دی کستا سر سفر توخرا لگئی نو منگ سر بیسے دی یہ اگد سفر پروت تھی چاچی دا دغ ورزی دا پارا او دا دغ سفر دا پارا دی روجی نو پیدا غستی ورب الكعبة جسم هو قتلا ما توستك يا دي ده سورة بقري تفسير چه من كو كتب عليكم الصيام كما دا خبر ذكر كده و ده رمضان و ده روجه فضائل ما بيانول باقي كما دا فضيلت توست بيان كده و كي يا دي پس صحيح حدیث كده ثابت تي اللہ وي كم بنده چه زما دا پار زان تگه وسا تو زبول پاغ ورز و بور كم جبا ورز بنوري و بنگي ده حوز كوسر نبولو و بور كم لالو آغا تنده و لال آغا الوغا نا بازو بچه غی والی روجه اگده شوا تگی شو وگی شو ورطوایا زیر ورور که لاله چه لالشی زیر ورور که و آغا تندم لال آغا الوغم لالا آغا گرمیم لالا هر سلالو خو سوال دیزی کی ده هر سلالو خو سنگ لالو تا خودی سے نہیں چی خبر را لولا میلما رائشی کنا او زمان میلمای زمان او زید درولی کم پتا پسی او تا تا تیلی پولو کم چی پلانیا دا کس گره زمان ملگره دے دیر قدر مند استا خوالی در لگم چی تا اکرام ونکو نو لکه دا چی دی زمان اکرام ونکو دیشی دا کنا دا او چی داغی اکرام دیو کنو دا دی پاسل که زمان اکرامو کو دا میلم دا اللہ دا طرف نراغلہ دا دیجی چاہی عزت ندے کرے دا پزرکی دا اللہ قدر نو طورت زدا نصیحت کو چی سفر اگد دے جون زمنگ لند دے نو کوشش و محنت دی رو کئی یو سو نصیحتونا آغا ملگرو تا چی کم زمان دا خبر یوری او چی سو کی نی رب در رمضان رب در طولو میاشتو دے بسنی چھ نور دو بیدو سر بیستا غم منزو نا پاتیش او بیا روجی پاتیش او بیا عبارتو نا پاتیش نا داخو اللہ دینکی اللہ دینکی اخکاری دیسی چھ با عبادت کی دی سا چلو عبادت کی دی چلو دغ رب حرزی کی تائینی دغ رب گرے عبادت پرے نکی گرے اور سبحان اللہ اسے سک کریم باچا دے در روجہ چی ختم شی دیر خلق عبادتوں نے بسی شی ختم بشی گئے خوری سکنو اللہ ختمی نا اس کا اللہ دیسے ویلے چی زمان عبادت تم ختم کو زبادہ لریزہ ختم کم سکو پاتی شی انسان عبادت ختم کو در روجہ دے ختم دو سر دیم ختم شو اللہ لریزہ ختم نکو مہربان باچہ رہے دروازے ہوتا کلاو کڑی دے توبے ہو دے استغفار ہو دے جوانا چی اے انسانا کوشش کوا محنت کوا منگم تا تا دوائیو چی کم رب در روجیو آغا رب بوس دے نورو میاشتوم دے دا عبادتون دن پاتی نشی گورے گورا در روجیو سلا دا چھوئے
د دینه بعد د شوال د شپږ روجی دی رسول سموي چې من صام رمضان چا چې رمضان د میش روجی ونیوي ثم اتبعه ستا من شوال او بیا پسې د شوال د شپږ روجی ونیوي کان ک صيام الدهر لکه د چې ټول کال روجی ونیوي بیا په هفته کې د دوه روجی د پیر او د جمعرات دا د نه پاتې نه شي هر میاشت کې درې روجی چې کومه ورځ دې خوښی خو غوره یو دیارلسم او څوارلسم او پنځلسم دا پکې غوره دي عادت شوی ته د هغې سره د قرآن د تلاوت سره عادت شوی وي که نه خپل تلاوت مه ختموه ها که کمی کمی که خو ختموه یې مه د تهجودو سره عادت شوی وي د تراوو سره عادت شوی وي خیر دی که کمی کمی که دوه رکاته کوه څلور کوه خو پرېږده یې مه دغه صدقو دغه دعاګانو دغه جوماتونو سره عادت وي اوس هم جوماتونو لره زه پرې نه دی ګورې هغه درسونو سره عادت شوی وي د قرآن سره د تفسیر سره عادت شوی وي هغه پرې نه دی اوس هم راځه ځکه رمضان یوه مدرسه وه رمضان څه وه مدرسه وه په دې مدرسه کې موږ ډېر څه زده کړي دي او اوس ترې فارغه کېږو نو دې څه نه چې د فراغت نه بعد خبرې دي نه هیرې شي کله چې دا مدرسو نه جامعو نه نوسټو نه سکولو نه څوک هم فارغه کېږي استاذان ورته نصیحت کوي هغه څه چې مې زده کړي چې هغه پرې نه دی په دې روژه کې موږ دا زده کړي چې د ګناهونو نه به ځان څنګه ساتي زده کړي که نه دي نو بیا دا ګناهونه ونه کړي موږ پکې ځان د حلالو نه ساتلی نه نو د ګناه نه خو ساتل بیا خو لازم ساتل دي په دې روژه کې موږ صبر زده کړی موږ د کسانو که کنځلی کړي دي که چا څه ویلي دي موږ غلي پاتې شوي یو چې څه ده روژه ده هغه صبر دې زده کړی دی هغه ګورې هغه شان په هغې باندې عمل کوه په دې روژه کې ما او تا زده کړي دي چې الله دپاره چې سړی لمونځ کوي نو ډېر وخت سړی څومره ودرېږي نو هغه عادت دې خراب نه کړي چېرته ګورې په دې روژه کې موږ زده کړي دي چې الله ته خلک څنګه ژاړي د الله نه خلک دعاګانې څنګه غواړي هغه عادت چېرته پرې نه دي ګورې اوس موږ عادت شوي یو بیا د عادت پرې نه دي ګورې په دې روژه کې موږ زده کړه چې خرچه خلک څنګه کوي د الله په لار کې پر ور راغځي کېنې دروازې کې مه کېنې هلته کېنې که نور څوک راځي دروازو ته بیا نه کولاوي نو په دې روژه کې موږ دا هر څه زده کړو نو روژه یو مدرسه ده خو دې شنه چې دغه عادت بیا ستاسو نه خراب شي بل ده وسوچ دې سره دی چې دا عمل به الله قبول کړي که نه به یې قبول کړي ما تاسو ته ویلو که نه سلف صالحینو به څه چل کو شپږ میاشتې به دعا غوښته چې یا الله روژه راولي نو شپږ میاشتې به دعا غوښته یا الله قبول یې کړي اوس ته دا ورد پکار دی چې شروع شي چې یا الله قبول یې کړي او چې الله ته مخامخ شي د قیامت په ورځ والعیاذ بالله او الله دا روجی او دا عبادتونه دی مخ لره واچوي دې سړي تبعي خو شو تبعي خو یو تبعي پکې دا مو شو چې په دنیا کې اسی ستړی شو روجه خو دې نیولې وکړه نو چې را کم سه کم وبېس کړی وای نو خلکو به چې څه فایده یې کړې وه هلته ټوله شپه ولاړ خو په منځه که نه خو اسی ستړی شو دې په ځای چې د خوب کړی او هغه اعمال الله راواغستو مخ له ولر واچول همیشه د دعاګانې غواړي چې یا الله زمونږ د عبادت څه کې قبول کې د مؤمنانو سوچ بیا د دې سره علماو د عمل د قبلېدو لپاره ډېر شرطونه ذکر کړي ډېر شرطونه دي یو شرط په هغې کې دا دی چې کوم عمل دې کړی و چې دا بیا هم کې او د هغې نه پکې ترقي وکړي نو زیری دی چې د دې سړي د عمل څه دی الله قبول کړی او که چېرته حالات ته په کته روان شو او هغه عبادت ته پرېښودو نو ویرېږه په ځان باندې یو سړی دی روژه ختمه شوه د ده ما هغه ترتیب دی بلکې تقوا او یره او زهد عبادتونه یې ښه ډېرېږي دې خوشحاله شي یو سړی دی څنګه چې د روژې د میاشتې نور ډوب شو د ده ګناهونه بیا شروع شو د ده بیلمازي بیا شروع شوه د اختر په ورځ مونځونه نشتي لکه چې د اختر په ورځ ته مونځ نه کوې نو دا تېر شوي به څه قبول شوي یعنې ده
اللہ منگ بانی نعمت پورکو روجی مونی روغ رمٹی روغ صحتو خوشالیانی وی امن و امانو اس ببدل کے اللہ لتداور کے چید اختر پورو دا محزن نو دے دا خو سا خبر نشو حل جزا الاحسانی الا الاحسان دا خو بدل خو خی اللہ دا سر خو کرو تو بدل کی دا کے اللہ دا سر خو کرو پکار خدا و چیتا خی عبادتون لزور ور کرے چی زار شم و قربان شم دا دغا ربنا چی مال دری عبادتون دا توفیق را کرے نو تا شتور تا نصیحت تے چی بیا گورے گناونو تا واپس نشی زمتا اس دا نصیحت تے چی گورے اغزور جن بیا شورو نکی کم چی درو جی نمخ کیو وسی کم ستاسو ترتیب دے کم روان شوی دے چی جن دا دینم غورے شی گورے و کی دی شی دا رمضان زمان سی شی اخیرانیش کی دی شی دا زمان گا اخیرانی رمضان شی سکر پسی خپڑی ریو شاعر سوئی رمضان دمعی للفراق یسیلو والقلب من علم الوداع حزیلو رمضان وی سد جدائی او دی بیلتون دلات زمین استر گو نووخ کی روانی او زرد چی دینو اغد دی بیلتون دی درد لاسه چی دین آغتم تکلیب چی رمضان جئت و لیلنا متصدع اما النهار بلهوی مشغول روجیوی ترالی دورزی بمگلوبی کولی پا دنیا کی مصروف دشپی پا گناونو کی کم وقتی چی رمضان را لزمان دقا حالو کن اگر عرص سشو عرص سشو بدلش كم فيك من منح الإله ورحمة والعتق فيك لمن أفى مأمون رجيوي الله سمر رحمتنا بتاكرا ورولتك كلوي قلانقار بوميدون ساتلوي الله بمدور نازات كي بكوم يهشكي فروجك وسحائب الرحمات في فلك الدجا في ليلة نادى بها التنزيل هذا أغا ورزي خزان لأخوانه قرآن كيو يلا دا غشبه تذكيرة كري دا چي غشبه دا سدا ليلة القدر وملائك الرحمن تحيي ليلة فيهم أمين الوحي جبريل در رحمان ملائکم ویرکوشیو زمکیت ایتا غشپیه دا پار باکی دار سپری دا امین الوحیم را غلیو سوک جبریل علیہ السلام را غلیو دا خو پا بلا میش که دا نعمت پا بلا میش کشتی دا سی چی کم دی دا بلا میش کشتی نو چی نشتی نو بیاو پسی زمان دا زر چاو دینا اصل چی کم دا سوچ خبر دا غدار چی بیا بایی او کنه بایی یعنی بیا با پکی زمان نصیبی او کنا بھائی زبا در روجی بیا ونی سما کونا نیسم زکر جی دیر مل گری زدہ درس ختموم زدہ دور ختموم زبا آخر اکی دا خبر اوک را روان کالا چی بدی کرسی کینم دا در شورو کم چی نظر و چلو ماغیو بدر مل گری بگی خور رولان دی پرات چی اس بدی دوم را ڈک مجلس کی و بدی غٹ مجمع کی دیجی کسان خوبیی کنا سم خیال دی چاگر بہنی پر روان رو جکی وہ یہ خبر دا جک سوک تھی کی دیشی زیب اور کی دیشی تھی مزک شاعر سوئی رمضان هل من عودت و زیار رمضان بیا با چھتا رائش ہو کرا بینش بیا با زمین زیارتو کیا ہو کرا بینک بیا با مگل چھتا دا میل مستیا موقع را کیا ہو کرا بینک أم يا أخي قد انتهى الترحيب كان خبر الله على ختم شو رمضان هل سارا كم أنا منتهي رمضان يبيع بدي وين مو كنا زبا ختم شو ما قرديش زبا ختم شو رمضان وعدك باللقاء مريب
کم لوز چې ویته کې رمضان چې بیا به ملاقات وکړو نو هغه زما د طرف نه شکی دی. ولې شکی دی زموږ د طرف نه؟ مرګ جو پته نه لګي. اخو الله په قرآن کې ویلي وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. او هیڅ نفس ته دا پته نه چې سبا به څه کیږي. نو چې دا پته نیسي چې سبا به څه کیږي نو د روژې سره دا لوز شکی شو که شکی نه شو؟ شکی شو. الله اکبر. شاعر دې روجې سره خبرې کوي نو سوی قسمات وجهي قد تغير حالها وسواد شعري قد علاه مشيب. روجې وي زما د مخ هغه علامات او سرمن هغه د بوډاتوب طرف ته روانه او د سر ویښته چې دی نو هغه څه شوي دي؟ هغه سپین شوي. نو په ځان باندې یریږم چې ویښته مې د سر سپین یو د مخ سرمن چې دی هغه بدلیږي او رنګ بدلیږي. الله اکبر. وعظام جسمي قد توانا عزمها. اډوکي کې وي زور کم شوی دی وي ورځ په ورځ اډوکي کمزوري کیږي. اما التهاب مفاصلي فرهيب. او د جوړونه هغه دردونه ویلی خو ته پوسونه مه کوه. یعنی رمضان ته خو بیا خبره کوي چې یو کال بعد به خو زما خو دا حالات دي نو زه څه یقین وکړم چې بیا ومیلاو شو. كم من شيوخ في انتظار لقائكم. دير بوداغان وي روجي ويستا في انتظار ناس. ماتوا وفاة الحرص والترتيب. الله يا غبودا وي روجي يا روجي يا غبوداغان وملش او يا غوي غير سو دا غوي غسوج وفكر غارس اذا سر خورو تيو. ولكم شباب في انتظارك زارهم ريب المنون فحظهم منكوب. بوډاګان خبرې ده وي ډېر ځوانان هم ستا په انتظار کې وو. ډېر ځوانان هم ستا په انتظار کې وو خو د هغوی په قسمت کې دا نه وو چې دا روژې بیا په نصیب شي. دا یره او سوچ ټول په دیزي کې دی چې دا روژه به بیا زموږ په نصیب شي او که نه بیا به مونږ په دې دنیا کې یو کنه کله چې به دا روژه راشي. روژه خو به راځي خو سوال دا دی چې موته به بیا یو کنه به یو روژه خو به راشي را به شي او دا برکتونه او دا جوماتونه او دا عبادتونه او دا هر څه به په څلېرویشتمه روژه باندې مونږ یو ملګری ښخ کړه په څلېرویشتمه ډېر لرې نه هغه په دې څلېرویشتمه باندې ښخ شو په دې روژه کې نه دی پوره نه کړه نه پاتې هغه بله چې بله به راځي. په اخره کې زما ټولو ته د نصیحت دی دغې یو څو نصیحتونه خو د روژې په باره کې وو چې روژه ختمه شو اوس دا شو د زړه د کومې نه زما تاسو ټولو ته دا نصیحت دی چې قرآن او حدیث مضبوط را ونیسي. منګولې ولګوي په قرآن او حدیث باندې کما عقیده چې تاسو یې زده کړه د توحید دا مضبوطه را ونیسي د رسول سم طریقه مضبوطه را ونیسي. دا مبارک مجلس دی اخیرنی مجلس په اخیرنی روژه کې لوزو کوي دا الله سره چې یا الله زمونږ لاروم دغه د قال الله قال الرسول ده دې څه وایي که نه وایي؟ زمونږ لار هغه د قرآن او حدیث لار ده. زمونږ لار هغه د پیغمبر لار ده. زمونږ لار هغه لار ده چې صحابه کرام بیتلی وو. زمونږ لار هم د هغه څلورو امامانو لار ده چې هغوی موږ له تعلیم را کړی چې کوم ځای کې د قرآن او حدیث ملاویږي عمل پرې کوئ. زمونږ لار د قیل او قال د تاویل او ماویل نه ده. موږ الحمدلله په امت کې فرقې نه جوړو. موږ امت نه تقسیمو. موږ وایو راشئ څنګه چې الله ویلی دي یو امت شئ. موږ ولې ولګوئ په قال الله او قال الرسول باندې؟ ټولو ته زما د زړه د کومې نه ده نصیحت چې قرآن او حدیث او قرآن او حدیث او بیا درته ویم قرآن او حدیث دین هم دغه دوو ځایونو کې ملاویږي. قال الله وقال الرسول وقال الصحابه دغه دین دی. نو دین علاوه نور څه شتیس ما درې څوک
دین دغه زینو کې اسره علماء دا خبره تابعین دا خبره دم د دقیق قران او حدیث خو شا کی دي کنه نو خبره بیا غي جواب شو دین د قضیه کې دي بل نصیحت زما ملګرو ته داره مختصر دا کم ملګری چې ګیره خری یا ګیره وړي کوي دا الله نه ویریږي په دې مبارک مجلس کې دا الله سره له وزو کې پرې دی والله چې الله بدله دنیا او آخرت خیسته کی قسم بیر د خرم چې الله بدله دنیا او آخرت خیسته کی پرې دی دا ګیره ډیر نصیحتونه مونږ دوه میاشتې دا ملګري ما سره ناست ډیرو ملګرو پکې الحمدلله هغه ګناه پرېښوده دا ګناه کبیره ده عامه ګناه هم نه ده ډیرو ملګرو هغه ګناه پرېښوده خو بس پکې اوس هم لګیا دي نه د الله نه ویریږي دغه شان د دې درسونو سره خپله رابطه هغه مکټ کوئ دا درسونه صرف دا نه چې اوس دي دا زموږ په بوزه کې هم دي انشاءالله هفته وار درسونه زموږ په هفته کې شپږ ورځې پنځه ورځې درسونه دی جمعات کې بل جمعات کې هغه درسونه له بیا راځي او د ځان نه رمضانیین مه جوړوئ روجې والا بلکې د ځان نه ربانیین جوړ کړئ الله والا الله والا هر ټیم عبادت کوي الله والا هر وخت درسونه لځي الله والا هر وخت د قرآن تلاوت کوي نو دې درسونه سره بیا ما خپل تړون ساتي خپل رابطه سره ساتي درس په اخره کې زه شکر ادا کوم د الله سبحانه وتعالى او د الله شکر په اوله کې او په اخره کې په اوله کې او په اخره کې ځکه چې دا ټول محض کرم او توفیق دی د رب العالمین او چې رب العالمین نه وغوښتلی کنه نو هیڅوک هیڅوم نشي کولی لا حول ولا قوه الا بالله چې الله یې نه غواړي زموږ هیڅ طاقت نشته د هغې نه بعد زه شکریا خاصه دا کومه د خپلو والدینو کریمینو ځکه چې زما په دې تربیت کې او په دې لږ ډېر علم کې دې تک خطا علم کې د الله د توفیق نه بعد د هغوی لاس دی او دا تربیت او دا محنت او دا کوششونه هغوی کړي دي الله سبحانه وتعالى په هغه دواړو باندې خپل خصوصي رحم وکړي دا غینا بعد شکریا دا کوم د دې مبارک ملک د توحید د دې ملک د سنت د دې ملک د حرمین د دې ملک چې دوی موږ له دومره موقع را کړه د دوی په جمعتونو کې د دوی په بجلی باندې د دوی په پیسو باندې د هر څه چلیږي د امن او امان د ښکلې ماحول حقدار نه دي چې موږ شکریا ادا کړو د هغوی شکر ادا کړو الله دې ملک د امن دا دغه شان برقرار ساتي د همیشه لپاره او الله دې ولې مزید طاقت ورکړي د اسلام او د مسلمانانو د خدمت کولو زه شکریا ادا کوم د هغه ملګرو کوم چې موږ سره د اول نه د اوسه پورې ناست دي ما د پته ده نهه پنځوس ورځې کېناسته د ښه محنت غواړي نو د زړه د کومې نه زه دغه ملګرو شکریا ادا کوم او دا ورته وایم چې تجارت هم د الله سره وکړو سودا بم بیا لته ملاویږي تاسو خو پیسې ورکړي پیسې تاسو ورکړي کنه سودا مو واغسته خو الله بدله سودا کړه درکوي دا به د قیامت په ورځ درکوي دا ملاګانې دي الله نه خرابوي دا ملاګانې دي الله نه خرابوي چې دوی دا ټول دوه میاشتې ما سره دې دورې ته ناست دغه ډوکي دي الله نه کمزوري کوي دغه ځوانانو له دغه بوډاګانو له الله مزید طاقت ورکي چې دوی سره د دې هر څه ما سره په دې دوره کې ناس او هر خبره به اورېده او هغه بیا رسوله او باغې باندې عمل زه شکریا ادا کوم د هغه ملګرو چې کوم په دې درسونو کې موږ سره مرسته کوي کوم ملګري چې دا درسونه نشر کوي مباشر کم ملګری چې د سپیکرې برابرۍ کم ملګری چې د جمعات خیال ساتي د جمعات ترتیب برابرۍ کم ملګری چې بیا نشر کوي د درسونه کغه په هر ځکی نشر کوي هر قسم مرسته چې څوک هم ما سره په دې درسونو کې کوي رب العالمین دولت دنیا او آخرت ورکي
او دا غوزه د زړه کوم نه شکر ادا کوم زمنګ دا کار دي سیده کنه لګه کیشته یو سره کیشته چلولې شي ګور یو به کیشته ته نه شي بل به کې پړې را کوي بل به بل سکه بل نو په شریک کسانو کیشته روانه کړی دا زمنګ دا کاروم دي شي چې دا په شریک کسانو کیشته روانه کړی دا شریک عمل روان دي دا څنګه شکر ادا کوم خاص کر د پیغام د چینل چې هغه د دومره وخو بس او دلته راځي او دا درسونه بیا عوامو ته نشر کوي صرف دې لپاره چې پښتانه دین زده کړي صرف دې لپاره چې پښتانه ترقی وکړي په دین کې صرف دې لپاره چې پښتانه قال الله قال الرسول پیژني صرف دې لپاره چې پښتانه نږدې شي جنت ته او لرې شي د جهنم نه نو الله دې د دوی دا کوششونه قبول کړي.